نن من کې نمایش را ننوتري یاره چې ما ته خلق خسړی ووي زما دې په خدای قسمی کې تا ته خلق خسړی ووي چې ستا اراده شوه چې ما ته خلق خسړی وي ما تا ته قسم وخوړ تا ته به خلق سوا د دې نه چې د پورې به خاندي خلق به ته خسړی نه وي دا مسله د دې خبرو دنه رونو انبیاء علیهم السلام په غاړه کې چې هار نه دی اچولی څوک نشي ثابتولی 1,00,000 زره یو اندازه د مورخینو ده د دینوم زیات دي هېڅ پته نشته څومره انبیا تېروتي دي دا اندازه مورخین ذکر کوي لیکن چې کوم ذکر کوي د ده په یو غاړه کې هار نشي ثابتولی دوی ته به خلکو کنزل کول زه تا نه دا تپوس کوم چې دې انبیاو ته چې کله کنزل کول دې انبیاو د کنزلو جواب په کنزلو کړی و څوک ویلی شي نه دي کړی راشه آخری نور پریدا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طائف کې په کم انداز زیاته وسره شوی دی سس شوی دی وګړي خبرې دي لیکن هغه فرشتہ رسی چې دا ز برابر کما ته اجازت کوا هغه کېدې شي دونه رستو پیدا شي هغه ټیک شي دو نه پودي دوی پويږي نه داغه خبر الله مخه تکړه نن دنیای منی خاندان بیاو پوریم شوی دا محمد رسول الله پوری با خاندی ننم خاندی دی تا نور تا توکی توکانی استا پخلی بلگی پا نور نلگی نن حضرت خطیب سے غون انسان اللہ جل وعلا عمر کی برکت واچے اے چڑی پاسی اغت بدر دوئی یا زمان خدا پاکتا دا شرم نرازی تو ولی زان پوری خلق خانده دی بوڑا گانو زوانانو تا پتا نشتری دا خطیب سب سے حیثیت تی اے دوی تا پتا نشتری جا خطیب سے پری دنیا کے کار سنگ کر دی خطیب سے باغ انسان دی چاگا وہ عزا و زما بی بی رو جماعتی شیشے زمن کور بناو پا منگ دسی حالت تیرو تے بھیا مسئلہ دسی خلقو کڑی دا تا چرتیانو شینے دے نن شیر آگے چرت نہ لگی دے سرا نمو شیخ القرآن رحم اللہ فرمائل ساک برا سر ہوئے چا ڈوڑای با میں اخپلا وا پرومیال کے صادر کے میں تڑے وا او تلم با تقریر با میں اوکا بیا جماعت کے چاہ نپر اخلم بار با میں پٹی کے ڈوڑای ہو خوڑلا اخونان با جماعتونو کی بیا سوک نپر اخلم ایا چرے واپس راتلو ٹیم با جو راتلم واپس ٹانگی پہ بنوی اندوان بے خیجول شیخ القرآن بے نہ خیجول دا یو خلقو دو دنیا کے سے انقلاب راوستے دی اسے اسڑے ہوئی نور نشتے دی نو تا خدای اڑن کرے تاثر رس چلو کما دی خلقو کار کرے دی قسم میرے پاگا ذاتی چدا کتابی لے گلے دی ہٹ کر دا دینا چمنگ دی اگوینا 2 سالو ٹکیز دا کری دی دا پزے پرے دا زدر تا قسم خرم دی خلقو کار کرے دی استاد ملک عقیدہ چا بدل کری دا وہ تو بجلی گر سے خبر ہے چڑی منی رہا وہ تو دادا تو خود زمانہ پیدا ہے اس لئے دادا دتانا ننے پیدا عقل نکارو اخلا دادا لگ رزی مشری دادا ترسیدل گرانی دا چا بوڑانا تپوسو کا دا کتا قبرستان تے بودا تا ترتیب تا توخی بیادا پہ حالات راگے چاچے کار کرے یا کوئی کار کرے من خو پہ چرگان خلاص کرگا خونو نا پا خدا قسم دے خلاص شو سرو دا آغا ساگ دی تا آغا وچ ساگی گرزول او مسئلہ کولا آغی پا وجہ نن منگا چرگان پلتی ہو دا کوئی خدمت کرے دی دارنگی ہر جماعت سپا اخلاص چرے کم جماعت بنیادو اغوی دنیا کی دا اغوی نا اللہ کار اخلی ہر رستو آغا جماعت بھی اصولی شروع کی نبیہ زوال رازی علامہ قاضی صاحب رحمہ اللہ دا گجرہ والا فرمائل با کہ ہر جماعت ترقی پہ گامزن ہوتی ہے جب تک اپنے اصولوں پر پابند ہوتی ہے جب اصولوں کو چھوڑتی ہے تو پھر زوال آتا ہے پھر زوال بے زوالی اصول اخپل اوکارو خلق بلی گیائی تاسو دا توحید سنت داویدارو تاسو اخپل مسئلہ مخیطہ کہے ستاسو چسکارو اغا شروع کہے بل دا کار کول نشی تا دا کار نوباسی اغا نشی کولے نا غصر دس سودا اشتا نا دا قوم دے اگوی سودا خوخی
څه شی شته نه نو اسه ته دعوا کوي ما سره مانډای دا اسه پیډه کړي د په حرامو پانډای دا تاسو سره توحید سنت کم ځای کې مانډای دا دروغجنې دروغ وای ته خبرې پرېږدئ انبیاء علیهم السلام د خپل مقابل جواب د کنزلو د بدو ردو په بدو ردو نه دی کړی موږ په زوال روان شو دې ځای کې روان یو د چمنې ورته لږ ځای کې لار ده خدای خبر ده د چا د پلار ده سپی شورو شتا پسې غاپي جو ته خپې عمر سره دا لاسونه دواړه کېره او جو غاپه ور سره تا پورې به خلک خاندي نه یرور سپی به غاپي ځان ته خوړلو نه بچ کوه او ځه تاله کار کول دي که تا هم په غپا باندې شروع کړه مسله په ځای پاتې شوه زمونږ دا بیړه ډوبېدونکې ده من خپل اصول پرېښي دي دې باندې غور وکړئ دا ځای زمونږ یو مرکز دی دا ځکه دا خبره کوم هغه خپل اصول واخلئ هغه قرآن او سنت صرف د خدای رضا له قوم ته ښودل حرام حلال ښودل د قوم جهنم په جنت بدلول د قوم غلامی لوی غلامی داره چې سره د شیطان په غلامۍ کې وی او سیده دی ورسره جهنم ته زمونږ جماعت د شیطان د غلامۍ نه به خلک وباسي نور کې اوسړه چا غلام کیږي جو کیږي دي ډوړې خو الحمدلله هر چا الله په خپل ورکي نور اوسړه د سیکه د چا غلام کیږي پښوی لوی ازادي او آزادول د خلکو دادي چې علما پاسي ادا قوم د شیطان د غلامۍ نه آزاد کی دا قوم شیطان غلامۍ کې را روان دي دا قوم هغه اعمال راغستې دي چې هغه د شیطان د غلامۍ سبب ګرځي او چې شیطان مرید خاص وګرځي بس هغه سره بځي هغه خو کار د قرآن وایي چې دې خپل ډله زیاتې چې دیم جانمیره چې تم جانمی شي نو علما بس کوي علما به ورته ښیي دا عمل دا غلط دی دې ته قرآن او سنت غلط وایي مثلا خادي ده نو خادي ته لور واده حضرت سلور بچی واده کړي عالم نه تپوسو کا هغه سید لور واده کا تخپل بچی له واده کوي عالم تکینا زوی له واده کوم څه طریقې کار ده په اسلام کې عالم بچلو خي هغه طریقه کار موږ سره نه یرونو موږ بچیوم واده کو بچولم واده کو سار دی هغه یو جوړم ناراضي او هر څه په تبای کې پراتی دا ولی تا په محمد رسول الله سنت تبا کړی دي شیخ زکریا صاحب رحم الله خپل بچای په خپل یو عالمو کې طالبو هغه ته حواله کړله په خپل وینا وکړه دا قصې خو پکې نه وي اوس لس سره دي شل نه پټاقي الوزي ډولکی غږیږي هغه شواله کسره د چا چې وادي هغه په مخ کړي غډای دي د چتر پوري اول ته نه چرایي چې په کانډاو کې اکسیډنټ وشي اجو ناوي دا چې اوس ورته چاوي چې ته یې ناوي دغه صفات شي هغه په 75 کې مړ پروت تاسو طریقې د اسلام دا خو نه فاطمه واده شوی دی نبی علیہ السلام وی دوته وایا ماسختن بزر اعظم نبی علیہ السلام لاړ دا تازه واده شوی دی فاطمه اوبر اوړي شرم نه کوي نن چې کم د شرم کارونه نو هغه د شرم ګرځېدلی دي کم چې د شرم هغه د عزت ګرځېدلی دي خادیان د محمد رسول الله په طریقې نه دي صبغت الله ومن احسن من الله صبغا رنگ شای پرنگ د الله د دین خپل عمل رنگ کا پرنگ د مصطفی باندې صلی الله علیه وسلم خادی رنگ کا غم رنگ کا نن غم رنگ دی هغه شانی نه نن ماسپخین سړی مړ دی سبا مازدیګر دی هغه جنازه را ادې په شکال کې غریب او چکم دی هغه لم ګرمي او شو یخ زه ته قبر ته نه بي چې یخ زه کته تا ها دور دي سار کړي دي نو یو دور خداو چې درې سالو ورځې جمعې ته ایثارو چې جمعې ورځ راشي دغه به حساب نه کیږي د چې کم د ډبره حقونه د خلکو والدي د تلغون ورته کته
دل تاود سیخان پراته دي تصور دې جمعې باندې بخلاص شي دې په جمعې نه خلاصيږي د سره حقونه دي. شاه الیاس محدث دہلوی تبلیغی جماعت بانی میوات تراغ ہندوستان تھا. علماء نے تپوزو کو کمے دے علاقہ کے کم کمے دینی دے اگر حضرت یہ لوگ بیٹیوں کو میراث میں حصہ نہیں دیتے. ارے بھائی بیٹیوں کو میراث میں حصہ نہیں دیتے بھائی تقریر کرے دے تقریر رسالہ چاپ تھا اگر اے میوات مسلمانانو جنت کستا سوزے نشتے تاسو خود ہندوانو سکانو غنی دستور کوای ہندوانو سکانو دستور دارے چاگوی اگا وقت بانی سامان دا کٹا دا ٹیبلا دا جامونا دا جگونا دقا والا ورکی جہیز چی ورطا دووئی دقا ورکی والا دا دی ہندوانو سکانو سنت تی دقا ورکی بیا پا جہداد کے نقدیت کے آخوا پلاٹنو کے سیشے کے دا لور جسا نشت دے دا قسطا دستور ندے کنا بل دستور دے آقا دستور دے حال دا دے علماء پا دے نکتہ پوئی گی قرآن چے ذکر کئی وَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنْثَيَيْنِ دی سڑی لدا کرونا چرے دلا عیسیٰ پشاند دو زناناو دا زنانائی اہم ذکر کرے دا کرونا ڈالے رستر ذکر کرے دا دوی زنانا رسر پا عیسیٰ کی نہیں دی راویستی آجی سے ابتلے ہو ستا ایدی بڑا کرام طریقی لی نمی ناخلم اس پرشتینی دنیا رے رسیدلے دے تُتب خیجو لئی آجی سے ابلاڑ دغا بڑا کرام کی پٹوار دفتر تھا ال تک لاړو او زما سلور زامن دي که پنځه زما جیداد ټول د دوی په نوم کا اجي سب ستاس لونه مونه وی نشته لونه نشته اجي سب څه سوچو کا بالکل دقه الکان پیدا شوی دي لونه نوي لونه نشته اجي سب سوچ کړل چې ځکه قسم خورم مونم ټیکتا ځکه کور خو نشته هغه خو زمانو پوشوی زمانو زن سخیانو شمانو زن ڈمانو اگا بوتلی دی اگا غتلی دی کورنو وطلی دی دلتا خونشتے دے کنا وی جسے کتا قرآنو کے وی بالکل قرآن خورم یا جسے خدا تو گردا قرآن مخروے منگ سکو خدا گا لگ قرآن پاتر جگہ تاو خورن منگ بے چل کو جسے قرآنو خورنا وی زمالونا نشتا پٹواری سے باغا سالورو کی پینزو زامنو پس اکڑی ولی اجی سے بھی زید تکا سورہ درستو خبر شم میں اجی سے پورا سر میں یا اللہ شکر دے تو زیتا جسڑے ہو رسی خبر آگا گرمی ہے نا گرم تو رسی پٹو قبو نشیرونو کہ تبلیغی جماعت یا اوکار کئی سا مقصدو پکے گئے ماں دا کم نمبر چاگوی خی یو پکی اکرام مسلم دے کنا یارونو ستاسو ڈبری والو دے پا اللہ قسمی ساسو ڈبرے کی اکرام مسلم شتے سنگ چدر یہ حق دے تروق بناوے جماعت کے ناس یو اکرام مسلم امنا دا علاقہ دا امن دا اکرام مسلم سے مطلب تا زما رور زستا رور تا بن زما عزت بیزتی حرام زما بن ستا بیزتی حرام شترے پزوتولو با اونشی خپکے گئے ماں رشتے نے دنیا را روانا دا پزوتولو با اونشی مولا دا مسائل دا قرآن حدیث دیر زود کری دی کل چرے پخپلا پہ عمل کا ان کے نہیں نیوز اللہوی دے خر دے اپل زی اللہوی دے سپے دے وجہ سرا دو قرآن حدیث لستی دی او عملی نشتے پتی عمل نشتے یہ رونو تبدیلی دا عمل والا راولائی پس تبا رنا جوڑی گی اتاسو لخلقہ وانے رنا کافیرہ دا زیر قرآن مرکز دے دے کے شپے درس کی گی دے کے رسار درس کی گی پوشوی تالا سکا میرے او تبا زیاد نہیں والے کی گی تا ہر وقت قرآن بیان شیرے تا چستر کے پٹے نو تا زیاد نہیں والے کی گی اللہ رضا مصد پا حال بانتی رحمو کی چو تبلیغ سر ازائی آدھا چو سوائی آئی ایرونو دے بنی عمل کوئی دے بنی عمل کوئی پوشوی دا اللہ حکم نبی طریقہ نچستا آجی سیبو امیر سیب ستا دی زیو آدھی چی آئی کیو دا غنبکا سوک کئی غنبکا نکئی غنبکا کئی یار وجی وارے دی نمانی
ताना پیدا دی که څنګه پیدا دی دا کدا تانا پیدایی دا ستا کوری ته خو سړی یې نه چې ستا واړه ستا نه مني ابه سړی وی چې د هغه واړه د هغه نه مني ته د وخت سره د محمد رسول الله په طریقه واړه لوی کا زماره په خدای قسم چې تر ټوخه کې کټ کټ کی به یریږي موږ نه نرتوب تللی دی چې زموږ نه پیدا یا بس ناران شي نشي ناران کېږي خفه کېږئ ما ځوانانو تاسو باندې خلکو ټکې کړې وي تاسو ناران وای تاسو شنګرای پاته کوونکي خلک وای تاسو د جهاد میدان کې د جنگ میدان کې طاقت استعمالون کی وای تاسو باندې به خلکو مورچې پته کولې اوس زما ځوان سوی هغه وایي زه جینایم زما ځوان سار نه ماښام پورې کوشش داره چې جینۍ څنګه ډیزاین دی چې زما وي او هغه جینۍ چې ده هغې کوشش داره چې زه هلک وي دا به ګران نه شي ځان به ستړی کوي نه به هلک جینۍ شي او نه به جینۍ هلک شي خدای لحاظ وکړئ کومې چې الله په کم ترتیب پیدا کړي ہے پاکی کې خوشحاله اوسئ یو بلیسی ما اخلئ نران یې نرتوب واخلئ تاسو باندې سبا هندوستان به خبره کوي تا پسې به بل څه سترګه تېره کوي چې هغه زما ځان وویني چې دا خو خوی چینجی دی دا د تا نه یریږي تا نه یریږي تا سره به د فلسطین کار وشي الله دې نه کي راشه فلسطین ولې نن په ګن کې مبتلا شو ځکه دو خپل جنکای د وجه د مال نه هغه یهود او نصارا ول ورکړي دي د هغوی جنکای چې دا وی رنگونه خدي هغه کور کې راوځي کلمې یو بل کې انغښتې شوي دي هغه ګلې شوي دي پوه شوې دا خو د کافرو خوښه ده چې زمونږ جنکای د دوی کورونو ته لاړ شي او تبدیلي به هماله راځي دا مخکې راځي یو 55 که 60 ساله راغل ده بار سم ملک نه راغل دا دلته فیسبوک باندې چې چا به ورته څه ټک کړی چې اسی تاسو کو کینسا تاسو انکو راځي نه راځي تاسو چلو کوم اسی تاسو کو کینسا هغه دا غزنه را روانه شي دا ایرپورټ باندې کوزه شي دا بیا سزا مقررو الته چې د لری نه لیدلې دا بیا هغه دا ودار غستا چې مشغوله ده او موبایل کې مشغوله ده هغه دا هغه وایي چې را بللو هغه څه شو رپورټ کوي کوشش کوي زما هغه راولی ادی وی زماره د پلار تو وی دا زماره مور عمر دی خدای لحاظ وکړه ځوانا خدای لحاظ وکړه سره غیرت کار وکړه انګريز ته اخلي ته په خوشحاليږي ستا تاریخ او تاریخ محمد ابن قاسم الکو نرو اتلسو کالو سړیو ملک په بلاړو لري زما د اتلسو کالو سره صوباړه دی د سپي پړخونه کې وې چې کرکټ کوم تانه ټوپک وسلا چې سبا انګريز په سر خلو ما تعالی هغه اغسترا اما تعالی صوباړه ا صوباړم د خوای صوباړه چې تماشي سم د ډمبر ډیسینو لا بیا گزاره کوي هغه سره بسکو پښوی نورونو سکار کولو زنانه ول الله سه حقوق ور کړ دي حق کې دنه پاتې کېږي ستاسو عزت محفوظ دی که زمنګ زنانه مین دي خويندې دا وی چې یورپ والا غواړو قسم په الله یورپ کې د زنانه د ټیشو پیپر نه سیوا که حیثیت به ما خپل رب نه منل دا حیثیت ته بس تاسو د پاک کړه جو دي ورده دغه شي هر چورنګای کې د امریکای دریا سلور سار مرداری پرتی دا زهري شراب سکی راشا ریون علماء فتوا اگر یہ مسلمانوں یورپ میں تو سورج غروب ہوتا ہے یورپ میں کون سی ترقی آپ نے دیکھی ہے تم نے دیکھی ہے یورپ کے نور ڈوبی گی ترالی یورپ کی ترقی غواړي سب گنخت شي ترقی پس کرا دا محمد رسول اللہ پر طریقہ کرا دا چتا سرئی ستا دشمن تا تا پوچت کتے نشید سرا طالب اللہ دینی و روب راکی طالب اللہ رب العزت دینی و روب راکی طالب دنیا یریگی دا صحابہ کرام صدو سر سپر طاقتو نو خوارونی تورا بوا اوگی نهار بو
سشے وہ ورسرا نو لیکن ټول دنیا بنی حکومت کړي دي یو نرو اسامه ورته وی پښوی مولا عمر به ورته وی دنیا ملکونه کینول کنه منجلې کړه کنه مولا چې مولا شي د مولیتوب حق ادا کی اغه نر یسړیا اغه د مرد نه نیریږي اغه دنیا فتح کوي سپر طاقتونو سکارې وسره وکړو اوس دا سوال الله نه کوي الله دې آپس کې د دوس اتفاق راولي چې دا ملک اتفاقی طور باندې که آپس کې یو بل ته ودرې ده نو بیا هم یو وینه ده بیا به لوی خونځېزي وشي چې آپس کې الله د لوی اتفاق راولي او غیرت دیو کی کابلیان غیرت دیو کی آغا انگریز آغا پلیت لاس آدھا زنانا تالشیانے بے چاگستے سر نواخ لاخپو پر دا سے لاسونا پر آخل دا رز دا لخوا کہ برقا کستا بی بی دا بل لاسنا بچ ہی دا رز خوا اسلام ستا بی بی بچ کر دا اسلام ستا عزت بچ کرے دے پوشوے نو منگ پا تباہی کیو سوچو کائے تبلیغ سرائے اگر سچ چیز دا کوائے عمل تیرا والے عمل تیرا والے باس مزیب شی ریون علماء لکی پٹاخی الزول پا وعدہ کے دا سکانو سنت تی دا سکانو سنت تی ریون علماء لکی او نوجوانو پتی الفاظ لکی او پٹھانو تمہیں ناچنا کس نے سکھایا تمہارے بڑے تو دین کے لیے ذبح ہوئے تم ناچنے لگ گئے ستا مشران خود دین منی ذبح شوی دی ستا مشرانو دے دین جنڈا اچھتا کڑی دا ترالے پا گڑا شوی ایداد درے کے سلور سکوٹر دے پا دغی کے راخ کل دی دے اختار کی یو تباہ شوی دی لاڑل تس نس لاڑل دا کما خوشحالی دا دا موٹر پا شیشو کے بار راوتی رہتا گڑی گی خزی گڑی گی سڑی گڑی گی دا زماستا پختو کی نشتا دا زماستا پختو کی نشتا رور کتا دی مولی صاحب ناوری دی چرے حضرت دور کے بودنو کے تنبل والے شیرے راشا اگوی چس الفاظ ویل دی حدیثو کے نقل دی اگوی چس کم تنبل والے دی اگے نقشہ نقل دا اگوی چس ویلی دی اگا نقل دی اگا چاویلی دی دی اگوی اگا عمرون نقل دی اگا داوی چرے دیار لسو زامنو دی شپارسو جنکو مور گڑی گی دار حضرت دور کے بودنو کے دا گڑا شوی دا محققین علماء لکی تنبلو مرام دے قرآن شپگ آیتون پدے گواہ دی چھ معنی صحابہ کرامو ائمہ مجتہدینو بکڑی دا پنج پیریان دا زان مانا کی تلک پا گوگون استرگو سرواورا زان دا چاپلار مانا نشی کولے زان سنگا مانا کی ہاں دمرا دا دو مشرانو تفاسیر کوشش دائی تمام گوری پوشوی اتا بیا جلالین قتلی آیا با دی بل سیشے قتلی آگئی که دم رسیشے شتے نا تا با دی قتلی ای که وجودا مانا نہیں تا دینے نا خبر سی تا پوشوی نو داش پا گوا ہے تو نا دی بانتی دا ٹنگ ٹکور دوپڑای باجی دا وردل دا کول دا حرام دی پوشوی دا حرام دی اے ٹولا دنیا ہی کئی وہ دنیا کی یو گڑا دا یو غنبا کرا ادار جماعت غٹ سپیکر شان سپیکر روڑ دی پکور فٹ دی ادا شیشے اور تکیر دا غنبا کا کئی وہ بل شروع ہے مسلمان وعدہ دے وعدہ سکھ کئی وعدہ انگریز کئی وعدہ محمد رسول اللہ غلام کئی فرق بکار دے سکھ وعدہ دے سکھ پا طریقہ بھئی دا انگریز با دا انگریز پا طریقہ تا مسلمان دا محمد رسول اللہ غلامی ستا وعدہ با دا محمد رسول اللہ پا طریقہ صلی اللہ علیہ وسلم عزت مندو ہر عمل دے زمان دا قرآن و سنم مطابق شی چلنا رازی فَسَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ نہ پوئے گئے تپوسو کہے نہ پوئے گئے تپوس کہو بس بیارونو دی علماء ربانیین چکم دی دولت ادنا کن پوڈر حیثت خوار کہتا معمولی ڈاکٹر سے بھی منگو ڈاکٹر سے بلوے تب بیاق کا رکی و تمہاو گورا اگر اسی او گوری شیشہ میشہ اچھر لئی
یلا تا یو ډریپ لګوم ډاکټر صاحب داسې سملم په دې بینچ کې راغه نه داسې سملا داسې پراتی هغه ځای نه ستن راواغسته هغه ځای نه راواغسته هغه ځای نه ستن هغه ځای نه ستن ته دا وایي چې ډاکټر صاحب دا پکې مه راخله وایي دا منځنی والا دا هم مه راخله دا روا تاویل دي نه هغه ته تا مکمل اختیار پریوتې وینې د نه ووښکله بیا د ستن هم ټول اکثر 2 نمبر بیا پر تا به 3 نیمې ګنټې لګي دا ډریپ چې تیز چلو تاله به نقصان راکړي پروت به یم جي مولوی صاحب ته 5 منټه قرآن سنت ته نه کینی ډاکټر صاحب کنپاؤنډر ته 3 نیمې ګنټې پروت دی اے سړو د دې کنپاؤنډر حیثیت والا ورکای ژوندي جنتیان یې دی علماء له دغه خو واک ورکې کنه چې دې تاسو له قرآن سنت کوم نسخه راخلی تاسو ته بیانې تاسو ته خی ای بنه عمل وکړه او دا اعلی دوی ملاوٹ نه پاکا ادې دا ته وسر ډاکټر صاحب راواغستو ډاکټر صاحب ته هم پته نشته لیبل یو لګېدل دی پکې کار بل دی او دا خو 100% صحیح بیا هغه موږ سوري کې وینې رانه وباسي خوږ کې ټیک شوه او بیا 14 روپۍ رانه واخلي دا د ټیسټ دی دا د فیس دی بس داسې ترتیبونه دي ملا صاحب نه لا چې مسکي پکې غریب نه چې کم دی په دې ګرانه روزه کې چې په 5 نیم زره تروڑا دا تروڑا اوس لاسونه مروڑا نو کور ته وړه خالی راړه پوښوي دا چې سو پوری ته صحیح مسلمان شې نه د دې توقع مکه وا چې پتا به انصاف ول سړی راشي نشی راتلی قطعا نشی راتلی پوښوي تب ټیک شي اتوماتیک حالات ولا پازنه ټیک شي تنه ټیک کیږي تا باندې بھائی یو نه بل زما شیخ د پنځپیر رحم الله فرمایل و د دې مثال نن و زمنګ د بنی اسرائیل دی یو عذاب الله راولي یا موسی ادلنا ربک اے موسی رب ته وایا د دې نه من خلاص کا جاګه سوالو کې جاګه نه بچی ببل څه کې سر نه باسي یا سړو نوې منګه منی کړي یہ موسی خدای نه سوالو کوي الله نه سوالو کوي بچ کی منګه راځي نه سوالو کوي الله نه ویاقا شیر یو مسلط شي پاکستان منی بل مسلط شي بل مسلط شي بل مسلط شي یو نه بل بد راځي یو نه بل بد راځي کسو پورې تنی ټیک شوی پتا سم سړی نشرات له خوبونه موینا لیوانه بشي خوبونه موینا اصل لیوانه بشي خوبونه ولي ویني پوښوي 10 منټه پاتې دي چې مالکم ټیم را کړی ما ویلو زبا په نیمه غنټه کې بس کم رو غنټه بده وي واغوله پکار دي چې سوا ته ورسي مکمل غنټه نه به کم خبري نه کوي او کنه قران کریم وی من عمل صالحا من ذکر او انثى چا عمل کو صالح عمل دا صالح ولی ویلی دی عمل خو ارسو کوي نسواری ما مانا تپوسو کا غوم یو عمل کوي نسوارو قدرت در معلوم ده ډبری والو خبر نه امیر محمد سے بیا صفی اللہ سے چرای شي غنه تپوسو کوي وی زمونږ ربات کې الته کې سړی خوړ یوړ او هغه نسوارو خیر عمل نه بل عمل د چي عملو سړی چیس کړل بل आवाज کوي سړی خوړ یوړو زر ته وي چپ شچې مسکل گزن مرا بنی ولګي سړی دغه سے خوړ یوړو عدد د گزن نه بچ داستا عمل خوشوي عمل لیکن عمل نه من عمل صالح عمل صالحا چا عمل کو نامل خور سو کوي وادار سو کوي نو غمر سو کوي خادعان ار سو کوي خیراتون ار سو کوي منی دا خلق د خیرات خبره نه منی نبی علیہ السلام فرمائی پدے لاس چے خرچہ کہنو دا بنا خبر ہے چاچ پدے لاس خرچو کو دائے خبر نہ کو عرش سوری دلان دے وئی التا قیامت کی دلبد عرش سوری دلان دے زیب لوشی دا مال خرچہ کو بل خبر نشو نہ یو غم کی گی سلور میں خیالا لی گی یو غم کی منگ غزتنا خبر ہے یو غم کی سلور میں خیالا لی گی زما د مال طاقت د خلکو ته معلوم شي نو ملا سے بوم وای چې مړ دیته وای پلان کیسه لته وګ دې کړه مړ دیته وای سلور میخه ګور ورته نه مانی
اچھا قوده د اسخات ولور کې مرداري وای مړ دي ته زماره کال خرچه وشو مړ ستوي مړ دي ته مړ دا من عمل صالحا چا عملو کو صالح عملو کو صالح عمل سشری مفسرین کرام وای چې شریعت دیغه آرڈر کړي دے حکم کړي دے چې داسې وکا دومره وکا پدی ټیم وکا دا عمل داسې وکا دومره وکا پدی ټیم وکا پښوی دا شریعت خې کنه بزانه نه مقرره ښه ما سازما کی حدیث لوستے ہو من عمل عملا چاچی و عملو کو نبی علیہ السلام فرمائی لیس علی امرنا چاگے بن زمنگ حکم نہیں او دے و عمل کئی فہو رد مردود دے عمل اگا قبول نرے چرتیم نرے نبی علیہ السلام بیانو کو منگ بختر مزکو بیا قربانی کو صابر اپاسد اللہ رسولہ زچرات لما خپل گڑا لال کو نبی علیہ السلام فرمائل تا گڑا لال کا تا وانڈائی اکڑا اگا وانڈائی دے وشوا قربانی دے ندہ شوی تا زمان طریقے خلاف عمل کرے دے تا زمان پر طریقے ندے کرے تا زمان طریقے خلاف عمل کرے دے نقص ہر عمل منظوری کی قبلی کی با حالا چیدہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ بنتی کیوی پر طریقہ بنی وی فاشی او سکا میں زمان دے علماء دے نا محسوس کئی زدادو دا خپو خاور حیثیت پی امنشتہ دے دا سے محسوس کئی دینا زمان خبرہ خوزداویم شاہ اشرف علی شان غیرت تے اللہ منگ دا دوٹو کو ملیانو کی راولی دا شاہ صاحب دا خور وعدہ اخپل ملفوظاتو کی لکلی دی سرسم کے دا اگوے کتا پکی اشرف علی با دی وعدہ کی نہیں رسم ناغومن نشو اشرف علی صاحب دا خور وعدہ بائیکاٹو کو لاڑو بائیکاٹیو منگا لسر زٹے میں گڑی گی پٹاخی علوزی پیولسم ازر آزم الحمدللہ نحمدہو ونستعینو اب یہاں پاکی داموئی چو النکاح من سنتینو فمن رغبان سنتی فلیس منی داتے دو سلور منگو علیہ وزے کڑی ہاں آنو دا ورطوئیو دا پلان کے پنکای صحیح شریع سنگ ہوئی وے پنکای صحیح شریع محمدی استغفر اللہ دا محمدی نکاو دا دلتا چوسو شو دا محمدی نکاو دا بنے خدا محمد خلاف شوئے صلی اللہ علیہ وسلم تسنگ ہوئی چا دا کار دا سیو شو دا خلاسم رز دا پدی نکاح خدا ڈم توب شورو دے ما بنے سوکنشی ثابت ہو لے روڑو چا دا سی ڈم توب کڑے ما والی نکاح تری نخپلا محلکی پا نخپلا محلکی پا ما دا چاپلار نکاح نشی تڑلے زیم دا پاتے میں وانے دے لورو آدھا کئی اکتا سا کئی اوی جی چا سنگا توائی اے ٹھیک شو صحیح شو سن 85 کی یو سڑی خلاف کڑے ہو لزر اپنا تیماغستی ہوا سن 85 تروڑا دے چینی پسوا اگا حسابو کا ابی اللہ زراؤ گورا اسانے 2 لکھ روپے جوڑی گی طالبانو را سر میں خرایا وحای دی مذہب کی نشتنے پدی بلکہ وہ تعذیر بالمال شترے کنا شترے سڑو موزیان نیوے غازیانو ہوئی وہ عراق آگئے پوشوی اگا سے پیشے کیوں مات اللہ زرے خوی میں کہ یاو ٹک پکی دا ڈازو شو چرتا دا اللہ زر بتوی وی ار سڑے بجان جانو کی پوی وی یاو ٹک تا طالبان تا میں خدا نے سوالو کہے ناوی بوتلا دا سی پاپلا میں چاہے یو کرس پروسوشی تا لز روپے پاتی شی ظالم زامنو دکاندارو قرضی دی قرضی خود خلقو خورزی دی سوا دی کی گیا سبا وہ گٹی گی وہ قرضی دی پا منگ اگا جو یو ارامی توب لپکی یاو ٹاس شے اس طرف خوشوی دا سی کی گی نا اسی سمیگی نا تد نکانا بائیکاٹو کی کنا او بل ملام غیرتو کی بیا ستاکلی تا نکالا رانشی ہو الحمدللہ دس علماء کی ملاویگی یولا اللہ توفیق ور کر دے سزد ڈبرائی امام اور ڈبرائی کی نکاحو نتنما نو تا بل زینب رازی او دل تا نکاح تڑی خدای والا توفیق ور کر دے غیرت تے کنا دا نشتر چوالی تا سنگ رازی دے نکی تے کہے ولی کہے پوشوی اللہ رضا پہال بنتے رحمو کی دا اخلاص 3 منٹ پاتی ری من عمل عملا لیس علی امرنا فہو رد
من عمل صالحا چاچ عمل صالح کو من ذکر ناری نوی او انسا یا زنانوی وهو مومن او شرط دے چد کی دنا ایمانوی ایمان نہ بغیر عمل نہ منظوری گی ایمان نو عمل نہ منظوری کی عقیدہ توحید نو عمل منظوری کی نہ وَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً خام خامنگ بولا جون ورکو جون پاک بورکو دا چین او دا تسلی او پاک جون بولا ورکو وَلَنَجِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ او خام خامنگ بدل ورکو دولا اجر ددو بے احسنی بے اکثری نوی بے احسنی ما کانو یعملون پخستا آغا عمل چی دو عمل کرے دے فیضا قرات القرآن کلا چتا قرآن للی فاستعذ باللہ پناہ غوڑا پنم دا اللہ من الشیطان الرجیم دا شیطان رٹلی شوینا ولی ہر ستا شیطان تا پریدی قرآن تا دی چرتی ام نپریدی قرآن تا نپریدی لکہ دے کہ دار منکر رد دے دی تلی نپریدی نعوذ باللہ ویا انہو لیس لہو سلطان دلا زور طاقت غلبہ نشترے علی اللذین آمنوا پیماندارو والا ربهم یتوکلون چزان پر ربانے پخپل ربانے زان سپاری اللہ نے متصل دا عمل توفیق را کی دا 13 دی 2 منٹ پکی کم دی پوشوے